کوهاټ کې ډینټل میډیکل کالج هاوس جاب کوونکي ډاکټران د 1300 ورځو نه په احتجاج دي. احتجاج کوونکي وایي چې د دوی جولای میاشتې نه تنخواګانې بندې دي چې له وجې دوی د سختو مشکلاتو سره مخ شوي دي او په احتجاج کولو مجبوره شوي دي. احتجاج پر مهال دوی په لاسونو کې بینر نیولي او په دغه د خپل حق نارې لیکلې وې. غوښتنه یې کوله چې د دوی بندې تنخواګانې دي زر تر زره دوی ته ورکړی شي. او زمونږ دغه جنون ډیمانډ دی چې موږ ته خپل سټایپنډ راکړي ځکه چې زمونږ 5 months شو نور کالجز دي کو کوم رجسټریشن نو شوی یا زمونږ فرست بیج د هغې رجسټریشن نو شوی بیا هغې ته سټایپنډ خو ملاوېدو دی موږ ته دا نه راکوي حالانکه دې دواړو سره لینک نشته. اوس چې موږ خپل رایټس لپاره سټرایک ته ولاړ یو هغې دپاره چې دی که نه دی موږ یری لکه دی موږ ته دھمکیانې راکړي چې موږ به داسې وکړو موږ به دا وکړو نایب ته به ووایو ایکسپلینیشن هم راته ایون نن کال شو که نه چې لکه تاسو به موږ ته ایکسپلینیشن راکوئ. اوس چې کوم دا بوایز ته څومره هم دي چې د دې هاسټل لکه اکوموډیشن پرابلم دی. ولې پرابلم دی چې موږ دلته پرنسپل صاحب دی آی ایم ایس صاحب سره کینی نه چې هلته ورسره کینی او موږ ته خپل هاسټل اکوموډیشن راکړي. د دې دغه هاوس افیسر په سټرایک باندې دی ځکه چې زموږ 15 میاشتې وشوې او شپږمه میاشت شروع ده موږ ته له سټیپنډ نه دی میلاو او په دې کې زموږ د ایډمنسټریشن له طرف نه یا د هغو نه هم څه پازیټیو سیګنل یا ګرین سیګنل موږ ته د اوسه پورې نه دی میلاو. ډینټل کالج پرنسپل پروفیسر ډاکټر صدیق اسلم خټک د هاوس جاب ډاکټرانو احتجاج په حق لا وایي چې دوی د ډاکټرانو بندو تنخواګانو په حق لا منسټرۍ ته او نورو ذمہوار مشرانو ته لیک کړی دی. دوی دپاره سټیپنډ د دې بیچ دپاره نه د بل بیچ دپاره چې کوم دی هغه فنډ لیست شوي دي بقاعده هیلث ډپارټمنټ فینانس ډپارټمنټ دغه اپروول هم ورکړی دی. مخکې بیچ دپاره دي چې کوم دی خمسدار هغه ورکړي هم دي سټیپنډ ورکړی دی. د ډاکټرانو بندو تنخواګانو په حق لا میډیکل سپرډنټ ډاکټر فاروق شاه وینا ده چې کاغذي کاروایي مکمل شوې ده. اجازه ملوېدو وروسته به دوی ته تنخواګانې ورکولی شي. اوس پی ایم ډي سي وفد چې و هغه راغلی و انسپیکشن یې کړی دی ریکګنیشن واټس اپ باندې موږ راغلی چې کله هارډ کاپي موږ ته راشي نو هغه به باقاعده فارمیلیټیز موږ پوره کوو او سیکریټریټ ته به اپروول دپاره لیږو. نو انشاءالله امید دی چې دې ته به ډېر زر چې دی د خپل سټایپنډ چې دی هغه شروع شي. احتجاج کوونکي ډاکټران وایي چې کچرې زموږ تنخواګانې موږ ته زر تر زره جاري نه کړی شوې نو دوی به بیا په سختو احتجاجو لاس پورې کړي. کیمرامین ماجد خان سره فضل کریم خیبر نیوز کوهاټ.